سوار پسې روانه وکړو ورېږه مړه چې اچې خو ورته وسکو که نه ستا منیر چې وسکي نو پروت یې ټوله شپه نسکي د دې باچاري څه نوم دی دې باچا دیناوت خان چې شی دیناوت خان دیناوت وایي سر دې سپور دی او ګیره دې ببره ده سر دې سپور دی او ګیره دې ببره ده داسې راته ښکاري دیناوت خانه په تا ښځه زورولې ده دا شعر مې تا ته ډالۍ کړی و څه کوله چکر لګلی وه څو روپۍ دې راوړې بس یوه هم نه نن مې ور خرابه وه ولې بس نن روز پیره ونه و او شعرونه دې نوي زده کړي که نوي دي وایي والا وایي چې په سخته کې په کار نه راځي په خوله مې نوم د داسې یار نه راځي اوس د بېننګو سره تله نه کوم اوس ماله تله په داسې لار نه راځي او ټنګ ټکور سپوږمۍ ته وړو زه دا شور سپوږمۍ ته وړو یو څو ملګري وش په زور سپوږمۍ ته وړو او د دې خلکو نه تنګ راغلي زه دا کور سپوږمۍ ته وړو خپل مور او پلار سپوږمۍ ته وړو دوه رنګونه سپین او تور غم او ښادي کور او ورور ما او تا جوړېږو نه مونږ دواړه اوبه او اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نه نور دلته قتل شین اسمان دلته کوپر ټنګ ټکور ستا منیر چې وسکي نو پروت یې ټوله شپه نسکي او خښ مې که ملا خپلو جامو سره خوند نه کوي کفن د پښتنو سره او زه په خپلو وینو لمبېدلی یم مه مې لمبوئ خلکو اوبو سره د بنګو بوټیه مست خماره د بنګو بوټیه مست خماره په تا ښایسته ښکاري دا لاره زمونږ د کلي دنګ کناره په تا دې خیس نه کېږي یاره منم چې غریبان یو خو بېکاره خلک نه یو منم چې غریبان یو خو بېکاره خلک نه یو خواږه خواږه یاران ساتو بېیاره خلک نه یو او غریبي ورکه که لیلا مې په نخرو ده خبره ټوله د پیسو ده په ما یې کړی ظلم زور الله پې قبر که نسپور په لار روانه په ژړا ده په سلګو ده او خبره ټوله د پیسو ده او دا نن چې به جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دا نن چې به جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زمونږ سره ټوپکې ګرځولې یارانو به زمونږ سره لستوڼو کې لټکې ګرځولې چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګي تور وي دنګ چنار پکې ولاړ وي د چڼچڼو پکې شور وي او زه راپېږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې رونه رانه تاو وي بس قصې د پلار او مور وي او زمونږ کلي کې نور څه دي لیوني خوله او لور وي بس چې امن وي یارانو خوشحالۍ به په ګډا وي لیونی غم به شمکور وي مینه ناک خلک مې خوښ وي او که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي او سترګې دې ښایستلې د چشمو تاوان پې مه کوه دا خلک ظالمان دی د کتو نه به دې وباسي چای دې راوړي چای راوړه هلکه چای نسکم هلکه زخر ورته پکې واچوه یو بوټی نسکم خو یو څو شعرونه درته نه ووايمه چای وڅښه چای راوړه چای د وروسته به بیا ووایې ځه شعرونه مو وایه چای ډېر وخت پس مې ولیدې که نه ما پاسمان غوښتې خدای پاسمکې راکړې سوار پسې روانه وکړو ورېږه مړه چې اچې خو ورته وسکو که نه بیا به پسې وسکو بې صبره ټپه راویوالی به بغرای کې راکړه دا مو ډېر باچا دی خلکه شرمول کوي دې پورې قاري صاحب ته پکې یو شعر نه واما قاري صاحب ته پکې ووایه اخري شعر دی وایي دا مې د کعبې سره ویستلی دی دا مې د روضې سره ویستلی دی دا مې د کعبې سره ویستلی دی دا مې د روضې سره ویستلی دی دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي دا مې د هغې سره ویستلی دی دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي دا مې د هغې سره ویستلی دی یا منیره نه ستا منم او نه د ملا منم او نه د خپلې مور منم او بس د الله منمه رس د انګورو کېږي ذکر د خورو کېږي د ټوپک جنګ به سوي جنګ خو د تورو کېږي دا شعر هم تا ویلی دا دله ما اورېدلی دی پیره مې خو به م ورته اچولی او که نه کاپیرانو پیره مې ورته واچوی هلکه هلکه پیره مې پکې واچوئ اسرار څه وی اسرار ته دا پیره مې چې پکې اچوئ دا اسرار دی تا ته یې وانه چوم دا غټ روان دی که نه